بسم الله الرحمن الرحيم نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قال النبي صلى الله عليه وسلم خير الناس من ينفع الناس أو كما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. زما ډیرو عزتمندو مسلمانانو، مشرانو، کشرانو، ناظرینو ټولو ته په جمع باندې السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. د پیغمبر صلی الله علیه وسلم په ارشاداتو کې راځي چې بهترین انسان په خلکو کې هغه کس دی چې هغه د خلکو د فایدې سوچ کوي او خلکو ته فایده وررسوي. په دغه بنیاد باندې د ډیرو ملګرو په خواهش باندې او زما هم اراده وه د ډیر وخت نه چې یو چینل جوړ کړو او په هغې کې د اشاعت دین، د قرآن کریم د تبلیغ او د دین اسلام د تبلیغ د خپل او د عالم اسلام د اصلاح په نیت باندې ویډیوګانې، تقریرونه، د قرآن پاک ترجمه او تلاوت وغیره دا شیر کو. نو یقینا خبره ده چې ډېره غټه فایده به ټولو مسلمانانو ته د هغې وررسي. په دغه بنیاد باندې الحمدلله دا چینل ما جوړ کړی دی. الله جل جلاله دې مالا توفیق راکړي چې دا چینل اوچلو ما په دې کې چې کوم دي داسې خبرې او داسې بیانات وکړو چې د ټول عالم دپاره، د ټولو خلکو دپاره د خیر ذریعه وګرځي. او زما له طرف نه تاسو ټولو ته چې کوم دی نو دا ریکویسټ دی، دا درخواست دی چې زما دا چینل دا سبسکرایب کې مخکې ملګرو سره شیر کې. انشاءالله چې په دې کې به ستاسو هم خیري، زما به هم خیري. الله هم ښاد آباد او خوشحاله لره. والسلام. او انشاءالله د قرآن پاک د تلاوت نه به د دې چینل چې کوم دی نو ابتدا کوو. زما زوی دی محمد یوسف، اب تاسو ته چې کوم دی په بله ویډیو کې د قرآن پاک تلاوت کوي چې د دې ابتدا انشاءالله د قرآن پاک د تلاوت نه وشي. نو انشاءالله چې دا به تر اخره پورې د خیر ذریعه وي که خیري. والسلام.